زما موری زما موری زما موری راتا گرانا تر هر چاوی زما موری زما موری زما موری زما موری راتا گرانا تر هر چاوی زما موری راتا گرانا تر هر چاوی زما موری د ژوند لار زمونږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنت زمونږ په کورونو کې راتا گرانا تر هر چاوی زما موری راتا گرانا تر هر چاوی زما موری بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنت زموږ په کورونو کې قدرمنو اوریدونکو په ځانګړې توګه زما خویندو او ورونو ستاسو مور ستاسو لپاره ارزښتمنه ده کله چې تاسو پر دې اصل باندې پوه شوئ چې ستاسو مور ستاسو لپاره ارزښت لري نو د مور کلمه د وړونو او خویندو د ستونزو د حل لامل کیدلی شي همدارنګه د مور کلمه د ښځې او د خاوند د ستونزو د حل لامل کیږي او دا زموږ هدف دی د حضرت موسی علیه الصلاة والسلام او همدارنګه د حضرت هارون علیه الصلاة والسلام په واقعه کې تاسو واوریدل کله چې حضرت موسی علیه الصلاة والسلام حضرت هارون علیه الصلاة والسلام د ګیرې او د سر نه نیسي راکاږي ځان طرف ته نو حضرت هارون علیه الصلاة والسلام حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ته د مور کلمه یادوي داسې ورته وایي یا ابن لا تأخذ بلحیتی ولا برأسی ای زما د مور زویه ما د ګیرې او ما د سر نه منیسه ځان طرف ته مې مه راکاږه نو حضرت موسی علیه الصلاة والسلام د مور په ارزښت باندې پوهېده همدارنګه حضرت هارون علیه الصلاة والسلام د مور په ارزښت باندې پوهېده نو د مور کلمه د ورونو ترمنځ د حل لامل شوه په دې باندې هم پوه شئ قدرمنو اوریدونکو چې د الله رب العزت د پاکو نومونو څخه یو نوم شته چې له هغه پرته موږ او تاسو ټول ضایع او په دنیا او په آخرت کې به زموږ لپاره یو بد پای ولري که هغه نوم نه وي او د الله رب العزت په کلام کې داسې یو صورت نشته چې د صورت په ابتدا کې د هغه نوم نه یې راوړل شوی او هغه نوم کومه نوم دی الرحمن الرحیم د دې لپاره چې تاسو دغه نوم احساس کړئ الله رب العزت په دنیا کې د مور په وسیله یې ستاسو لپاره مجسم کړی چې ستاسو مور ستاسو لپاره رحمت ده ستاسو مور په دنیا کې ستاسو لپاره مهرباني ده ستاسو مور ستاسو لپاره په دنیا کې جنت ده الله رب العزت رحمت په سلو برخو وویشه چې یوازې یوه برخه الله رب العزت دنیا ته راولېږله او 9 برخې د قیامت د ورځې لپاره ځان سره زیرمه وساتلې الله رب العزت د قیامت په ورځ دغه یوه برخه پر 9 برخو ورزیاتوي او وروسته پر خپلو مخلوقاتو خوروي الله دې د خپل رحمت نه موږ نه ناامیده کوي او په دې باندې پوه شه چې هغه نیمه برخه چې الله رب العزت په دنیا کې رالیږلې هغه ستا مور ده نو د مور په ارزښت باندې پوه شه په څو خپرونو کې ما تاسو ته یادونه کړې چې د آخرت په ورځ به الله رب العزت خپل یو بنده خپل حضور ته راوبلي الله رب العزت به هغه سره حساب شروع کی په پای کې به د الله دا بنده صرف یوې نیکي ته ضرورت لري خو دا یوه نیکي ورسره نشته چې جنت ته پرې ولاړ شي الله رب العزت به ورته وفرمی لاړ شه د حشر په میدان کې وګرځه
خپلو خپلوانو او دوستانو ته ورشه د هغو نه یوه نیکي وغواړه کې تا ته درکړي چې زه تا جنت ته پرې واستوم. هغه به لاړ شي د حشر په میدان کې به وګرځي را وګرځي، خو څوک به دې ته یوه نیکي هم ورنه کړي چې هغه راوړي الله ته او الله یې پرې جنت ته ولیږي. په لاره کې بیرته ناامیده او مایوسه او ناهیله راګرځي. د الله رب العزت د بندګانو نه به بل بنده مخې ته راشي، هغه به ترې پوښتنه وکړي. دا به جریان ورته ووایي، هغه به ورته وایي چې ما سره صرف یوه نیکي ده او په د یوې نیکي باندې زه هسې جنت ته نشم تللی، دا ته واخله ته خو به جنت ته ولاړ شي. الله رب العزت دا هر څه ویني. کله چې دا یوه نیکي د خپل بل ورور ته ورکوي نو د الله رب العزت رحمت په جوش راځي چې ستا په زړه کې خو دا رحم ما اچولی، ستا په زړه کې خو دا همدردي ما اچولې ده، نو الله آواز کوي دواړو ته چې راځئ دواړه جنت ته لاړ شئ. الله دې په خپل فضل او رحم سره چې هلته د خپل سل رحمتونه په بندګانو او مخلوقاتو باندې ویشي موږ نه محرومه کوي. الله دې په خپل فضل او رحم سره موږ ته بښنه وکړي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، آیا تر اوسه تاسو له ځان سره دا تصور کړی چې 9 رحمتونه څه دي؟ یا دا یو رحمت چې الله رب العزت دنیا ته رالیږلی دا رحمت څه دی؟ که چیرې غواړې چې رحمتونه تصور کړې، د رحمت هغې نمونې او بیلګې ته چې الله په دنیا کې ستا لپاره مجسم کړې ده هغې ته وګوره چې هغه ستا مور ده. نو کله چې په دنیا کې ته د مور په ارزښت باندې پوه شوې، په دنیا کې ستا مور ستا لپاره رحمت ده، نو چې په دې باندې پوه شوې ښایي دغه لږ لږ رحمت دی ذهن ته د الله رب العزت پراخ رحمت در نږدې کړي. او ګرانې مور ته دا وایم، مور جانې له کوم وخته چې ته مور شوې د الله رب العزت په رحمت دلالت لري او دا دلیل ستا د دعا پورته کیدل دي. هیڅوک ستا غوندې ستا اولاد ته د ژبې او لاس په لپه کولو سره دعا نشي کولی او نه هم د دعا لپاره د آسمان دروازې خلاصولی شي. دا ته یې چې د الله رحمت او نمونه یې په دنیا کې، دا ته یې چې په دنیا کې د الله رب العزت د رحمت بیلګه یې، دا ته یې چې لاسونه لپه کوې او الله رب العزت ستا اولاد لپاره د جنتونو دروازې پرانیزي. نو راشئ میندو خپل اولادونه په دعا کې مه هېروئ. نو راشئ خویندو ورونو د خپل مور په ارزښت باندې پوه شئ. دا ځکه مورې چې ته په ځمکه کې د الله رب العزت د رحمت یو جسم یې، له 100 برخو څخه یوه جوړه بیلګه یې چې الله رب العزت ځمکې ته راولېږله. له کومې ورځې څخه چې ته مور شوې او ځان ته د مور نوم وګټه، د الله په وړاندې ارزښتمنه شوې او یوه داسې نمونه او بیلګه وګرځېدې چې په ځمکه کې د الله رب العزت د رحمت بیانونکې. نو مورې ته هم په خپل ارزښت باندې پوه شه. بیا هم رونو او خویندو ته وایم، آیا دا تصور کول غواړئ چې د الله رب العزت رحمت څومره پراخ دی؟ نو لاړ شئ د خپل مورجانې لاس ونیسئ، ځکه کله چې تاسو د خپل مورجانې لاس ونیسئ نو رحمت به ستاسو په زړونو نازل شي. کله چې رحمت د ستاسو په زړونو باندې نازل شه، یوه پیښه به رامنځته شي. الله رب العزت به د ستاسو په عقل او ستاسو په کارونو کې رڼاوالی او حرکت واچوي او ستاسو دا احساس او عاطفه چې د مور سره لرئ دا به معلومه کړي چې د الله رحمتونه پر تاسو نازلیږي. الله رب العزت زیات مخلوقات پیدا کړي دي او کولی شي چې له هغوی څخه رحمت وپېژنې، لکه لمر، هوا، اوبه. دغه ټول زموږ د پروردګار له رحمتونو څخه دي، خو پر دې سربیره چې دا ظاهر دی چې بې ژبې دي، الله یو داسې رحمت پیدا کړی چې شپه او ورځ له تا سره په حرکت کې دی او د هغه په وسیله په چوپه بڼه نه بلکې په ویونکې بڼه رحمت پیژنې او هغه ستا مور ده. نو قدرمنو اوریدونکو، خویندو او ورونو، د مور په ارزښت باندې پوه شئ. کله چې د مور په ارزښت باندې پوه شوئ نو الله رب العزت به ستاسو په زړونو باندې رحمت را نازل کړي، ځکه مور په دنیا کې د الله رب العزت د رحمت یوه نمونه او بیلګه ده. کله دی چې الله په زړه باندې رحمت نازل که نو الله رب العزت به د ستا په عقل کې رڼاوالی راولي، د ستا په ټولو کارونو کې به الله حرکت او برکت واچوي.
دا تجربې ثابته کړې او موږ په خپلو سترګو باندې هم لیدلی دي د هغه اولاد نه چې مور ناراضه وي او هغه اولاد د خپل مور په ارزښت باندې نه وي پوه شوی د مور لاس یې نه وي نیولی د مور لاس یې نه وي ښکل کړی د مورجانې خبره یې نه وي منلې که په ټوله دنیا کې دا وګرځي راوګرځي الله به په کار کې برکت وانه چوي خو د چا سره چې د مور دعا وي هغه د مور په ارزښت باندې پوه شوی وي د مور قدر یې پیژندلی وي الله به یې په کارونو کې برکت واچوي الله به په دنیا او په آخرت کې سرفرازه کړي لکه څنګه چې دی د خپل مور او پلار قدر کړی همدارنګ به د دې اولاد د دې قدر او عزت کوي الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د مورجانې په قدر باندې پوه شو تاسو ګورئ کله چې ماشوم د مور په خیټه کې پیدا کیږي هغه ماشوم د مور له غوښې د مور له وینې او د مور د وجود له اوبو څخه تغذیه کیږي هغه ته الله رب العزت د مور له غوښې د مور له وینې د مور د وجود له اوبو او وینې څخه غذا ورکوي دا رحمت له کومه راغلی یو څوک دې ته حاضر دي چې چاته د خپل د بدن اوبه ورکړي یو څوک دې ته حاضر دی چې چاته د خپل د بدن غوښه ورکړي آیا څوک دې ته حاضر دی چې چاته د خپل د بدن وینه ورکړي اما مور دې ته حاضره ده چې د خپل اولاد تغذیه په خپلو وینو په خپلې غوښې او د خپل د بدن په اوبو سره کوي دا رحمت له کومه کیږي دا له دې ځای کیږي چې الله رب العزت مور په دنیا کې موږ لپاره د خپل د رحمت یوه نمونه او بیلګه رالیږلې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له همدې امله فرمایي کمی مور کره چې کله یو بچی پیدا کیږي د کوم درد او تکلیف احساس چې کوي الله رب العزت په هغه درد او تکلیف سره د دې ټول ګناهونه اوربخي آیا داسې ښځه تصور کولی شي چې زیات ګناهونه یې کړي وي نو الله رب العزت به د زیږون په مرحله کې ټول ګناهونه ورته معاف کړي تاسو د مور په اړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قدردانی او درناوي ته وګورئ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په جماعت کې د لمانځه لپاره ځان چمتو او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نیت کړی ده چې مونځ اوږد وکړي په مانځه کې قرائت زیات ووایي خو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په لمانځه باندې درېږي په دې وخت کې د یو کوچني او د ماشوم د ژړا غږ اوري رسول الله صلی الله علیه وسلم نو پیغمبر علیه الصلاة وسلام مونځ نه اوږدوي مونځ زر کوي دا د څه لپاره دا د مور د رحمت له امله ځکه چې د مور زړه د خپل کوچني ماشوم پر لورې دی اوس ته احساس کولی شي چې د مور احساساتو لپاره ستر درناوی شته او د مور احساس څومره ارزښتمند دی په دې ارزښت باندې هغه څوک پوهیږي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارښوونو نه خبر وي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 50 کاله وروسته ځي د خپل مور د قبر تر سر درېږي او د خپلو مبارکو سترګو نه اوښکې تویوي او ژاړي رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره ژاړي غږ یې پورته کیږي چې شاوخوا خلک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای ژاړي آیا کله دې د مورجانې قبر ته لاړې هلته دې د تضرع او د عاجزي لاسونه خپل رب ته لپه کړل د خپل مورجانې لپاره دې د الله رب العزت نه بښنه وغوښتله نو که داسې وکړې ستاسو کور به ستاسو لپاره جنت وي او که په ژوند کې د مور په قدر باندې نه پوهیږي د مور په ارزښت باندې نه پوهیږي د مور احترام نشي کولی نو ستا کور ستا لپاره جنت نه بلکې ستا کور ستا لپاره جهنم او دوزخ دی نو قدرمنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو راشئ چې په دنیا کې خپل کورونو نه جنتونه جوړ کړو او دا هله چې د خپل مورجانې په ارزښت باندې پوه شو ځکه د الله د رحمت یوه نمونه او بیلګه په دنیا کې هغه مور ده که ته د مور په قدر او په ارزښت باندې پوه شوې نو د الله رحمتونه به په تا باندې نازل شي چې کله د الله رحمت په تا باندې نازل شه نو ته به په ژوند کې کامیابه او کور به ستا لپاره جنت وي په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو راځو لنډې دمې ته دمې نه وروسته خپرونه دوام لري ملتیا مو وکړئ ټوله زندګي له تا نظر شه ته زما د زړه دنیا وې زما مورې راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې
زما مورې زما مورې زما مورې راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې زما مورې زما مورې زما مورې راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې زما مورې زما مورې زما مورې راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې بهر وخت ژړوي دستا یادونه بهر وخت ژړوي قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ آیا تاسو د حضرت سلیمان علیه السلام له داستان او د واقعې نه خبر یاست حضرت سلیمان علیه السلام دوه میندې ولیدلې چې په یو ماشوم باندې سره جنجال لري او هغه ماشوم ده چې د مور شیدې خوري کوچنی دی هر یوه دا وایي چې دا ماشوم زما دی مشرم وایي چې ماشوم زما دی او کشرم وایي چې ماشوم زما دی ځکه د دې دواړو ماشومانو نه یو ماشوم لیوه او سپي خوړلی و نو دا دواړه میندې حضرت داود علیه السلام ته ورغلي او شکایت یې وکړ حضرت داود علیه السلام فیصله وکړه چې دا ماشوم د مشرې ښځې دی هغوی په خپلو کې په جنجال وي چې حضرت سلیمان علیه السلام یې تر څنګ تېرېده حضرت سلیمان علیه السلام ترې پوښتنه وکړه چې څه خبره ده ستاسو په څه باندې جنجال دی هغو دواړو ښځو واقعه ورته او پیښه ورته بیان کړه چې ما ماشوم درلوده او دې هم ماشوم درلوده سپی راغی یو ماشوم یې وخوړه اوس زه وایم چې دا ماشوم زما دی او دا وایي چې دا ماشوم زما دی ستاسو پلار فیصله وکړه چې دا ماشوم د مشرې دی تاسو اوس ګورئ سلیمان علیه السلام د مور رحمت څرګندوي سلیمان علیه السلام ورته وایي تاسو چاړه راوړئ زه به دا ماشوم په منځ کې نیم کړم نیم به یوې ته درکړم او نیم به بلې ته درکړم نو سلیمان علیه السلام امر وکړه چاړه یې په چټکي سره ورته راوړ یوې ښځې زر وویل الله دې په تا ورحمیږي پر ما رحم وکړه هغه زما کوچنی نه دی هغه د هغې دی سلیمان علیه السلام وفرمیل الله دې په تا ورحمیږي هغه کوچنی ستا دی ځکه مور د خپل ماشوم سره رحم لري مور خپل ماشوم سره مینه لري مور په خپل ماشوم باندې ترحم لري 100% ماشوم د هغې و هغه ویرېدله چې اوس به سلیمان علیه السلام نیم کړي زما زوی زه زما دې نه یي دا خو به یې وساتي حضرت سلیمان علیه السلام پوه شو څوک چې دغه عاطفه لري یوازې مور ده یعنی هغه د مورنۍ عاطفې په کشفولو سره په حقیقت وپوهېده او حکم یې وکړه چې ماشوم د کشرې ښځې دی د مشرې نه دی الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي ففهمناها سلیمانا نو په هغه وخت کې موږ د پریکړې صحیح صورت سلیمان علیه السلام ته وښود مور تا سره دومره ترحم لري مور په تا باندې دومره شفقت لري مور تا سره دومره مینه لري نو ته به ولې د خپل مورجانې سره مینه نه کوې ولې به د خپل مور په ارزښت باندې نه پوهیږي راځه د مور په ارزښت باندې پوه شه چې الله رب العزت ستا ژوند او ستا کور په دنیا کې ستا لپاره جنت وګرځوي همدارنګه مور د الله رب العزت څخه ډیر د اجر او د ثواب مستحقه ده الله رب العزت مورجانې ته ډیر ثواب ورکوي ډیر اجرونه ورکوي ځکه مور د الله رب العزت په وړاندې ارزښتمنه ده له همدې امله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د اولادونو د تربیت په مقابل کې د مور د اجورې په اړه فرمایي چې هغه د لمونځ کوونکې روژتي هومره اجر لري یعنی یوه خور ده چې هغه ټوله ورځ روژه نیسي او شپه تر سبا منځونه کوي خو داسې یوه مور هم شته ده چې هغه د خپلو اولادونو روزنه کوي د خپلو اولادونو په تربیت باندې مصروفه ده الله رب العزت چې هغې ښځې ته چې هغه د ورځې روژې او شپې منځونه کوي څومره اجر و ثواب ورکوي دومره اجر و ثواب به الله رب العزت دې مور ته هم ورکوي ځکه دا مور خپل ماشوم په غیږ کې نیسي ځکه دا مور د خپل ماشوم جامې ور بدلوي ځکه دا مور خپل ماشوم ته شپه او ورځ شیدې ورکوي ځکه دا مور د خپل ماشوم سره یو ځای بیدیږي
ځکه دا مور په شپه او ورځ کې څو واره د خپل ماشوم لپاره راویښیږي، د هغې ژړا کموي، هغې ته شیدې ورکوي. نو په دغه ټولو صحنو کې چې مور دا زیار باسي، مور دا تکلیف وباسي، الله به دې مورجانې ته دومره ثواب ورکوي لکه هغې ښځې ته چې د ورځې روجې او د شپې منځون کوي، چې څومره ثواب الله هغې ته ورکوي دومره به دې مور ته هم ورکوي. ځکه مور د الله په نزد ارزښتمنه ده. نو خویندو او ورونو چې کله مور د الله په نزد ارزښتمنه ده، ستاسو په نزد به ولې ارزښتمنه نه وي؟ تاسو ګورئ، یوه مور 2 ماشومان، 3 ماشومان، 4 ماشومان او 5 ماشومان زیږوي او د خپلو ماشومانو سالم تربیت ترسره کوي. په څو کلونو کې او په څو شپو کې الله رب العزت به دې مورجانې ته څومره اجر و ثواب ورکوي. نو کم تکلیفونه مورجانې چې ته وباسې د خپل اولاد سره، د هغو په تربیت کې، د هغو په سالمه روزنه کې مایوسه کیږه ما، ناهیله کیږه ما. الله رب العزت که ته اجر لري، اگر که ستا اولاد ستا په قدر باندې نه پوهیږي، خو الله ستا په قدر پوهیږي، ته الله څخه ارزښتمنه یې. د اولاد چې ستا په قدر نه پوهیږي، ستا په ارزښت باندې نه پوهیږي، د دې به دنیا ژوند هم خراب وي او د آخرت ژوند به هم خراب وي. کور به دې لپاره په خپل ژوند کې جهنم او دوزخ وي. اما هغه اولاد چې ستا په قدر باندې پوهیږي، ستا په ارزښت باندې پوهیږي، ستا لاس نیسي، تا ته د مینې او د محبت خبرې کوي، الله رب العزت به د دې اولاد کورونو نه په دنیا کې جنتونه جوړ کړي او په آخرت کې به هم الله سکا په اوچته غاړه باندې ولاړ وي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، آسماني کتابونه د مور ارزښت ثبتوي. تاسې سورة قصص 9 آیت وګورئ، هلته الله څه فرمایي؟ واوحینا الی ام موسی ان ارضعیه فاذا خفت علیه فالقیه فی الیم. الله رب العزت فرمایي موږ د موسی علیه السلام مور ته اشاره وکړه چې خپل ماشوم ته ته شیدې ورکړه، خپل ماشوم ته تی ورکړه. بیا کله چې له تا سره د فرعون لخوا د هغه د سر خطر وي، نو هغه په سید کې وغورځوه. دا واقع ما تاسو ته مخکې بیان کړی. تاسو د شیدې ورکولو صحنې ته وګورئ. الله رب العزت دا صحنه ولې ذکر کړه؟ الله داسې وایي ان ارضعیه. د دې آیت کریمه هدف دا نه دی چې د زوی په اړه یې په ویره کې شوه او هغه دې په سیند کې وغورځوي. آیا د شیدې ورکولو امر اضافي خبره ده؟ نه، بلکې د شیدو ورکولو صحنه او د مور هغه صحنه چې خپل کوچني ته شیدې ورکوي په آسماني کتابونو کې ثبت شي او قرآن کریم دغه ذکر او یادونه وکړه. ځکه چې مور د الله رب العزت په وړاندې ډیر زیات ارزښت لري. نو درنو ورونو او خویندو، تاسو د خپل مور په ارزښت باندې پوه شئ، د خپل مور په قدر باندې پوه شئ چې الله رب العزت ستاسې ژوند ښایسته کړي او ستاسو کورونه ستاسو لپاره په دنیا کې جنتونه جوړ شي. تاسې د الله رب العزت په وړاندې د مور ستر ارزښت په اړه پوهه او آګاهي ترلاسه کړې. ولې دغه ټول؟ ځکه ای مورجانې چې ته د متعال الله د رحمت جسم او تصویر یې، یعنی بشر ستا په وسیله د الله د رحمت یوه برخه چې ښکته ځمکې ته رالیږلې ده او ستا په وسیله د متعال الله 9 نوي رحمتونه چې موږ تر لا اوسه نه دي موږ یې تصور کوو. نو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپلو میندو په قدر، د خپلو میندو په عزت او د هغو په ارزښت باندې پوه شو. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. زما مور زما مور زما مورې، راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې، راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې. څوک مې نشته چې زړګي تا تسل راکړي، څوک مې نشته چې زړګي تا تسل راکړي. ته زما په تن کې ساه وې زما مورې، راته ګرانه تر هر چا وې زما مورې. زما مورې زما مورې زما مورې،
راته ګرانه تر هر چا وي زما مورې چې په ما به و تکلیف ته به خفا وي چې په ما به و تکلیف ته به خفا وي زما د هر مرض دوا وي زما مورې راته ګرانه تر هر چا وي زما مورې زما مورې زما مورې زما مورې